This is D. I'm 13 B. Bismillahirrahmanirrahim. موږ سره MongoDB دا د ډیټابیس نون ریلیشنل ډیټابیس لپاره موږ سره یو منیجمنت ټول دی MongoDB. یا موږ ویلی شو چې دا یو داسې انجن دی چې په دغه انجن کې موږ سره نو SQL یا ناٹ اونلی SQL چې کوم کمانډز دي د کروډ اپریشن لپاره دا موږ سره څه کیږي دا رن کیږي. مختلف قسم کروډ اپریشن کروډ موږ شي ته یو کریټ کېدل ریډ کېدل اپډیټ کېدل ډیلیټ کېدل دا موږ سره بیسیک د ډیټابیس بیسیک اپریشن دي. اکثر په انټرویو کې دوه کوېسچنو پوښتنه اکثر د ډیټابیس ریلیټډ کی یو کروډ څه شي ته یې کروډ اپریشن راته ډیفاین کا او دویم چې کوي چې اسید څه شي ته یې اسید مونږ ویلو کنه پراپرټی دا چې شي په واجب باندې راځومي مونږ سره راځومي د کیس په واجب باندې چې په دغه باندې مونږ سره ډیټا اټومیک وي کنسیسټنټ وي یو بل نه آیسولیټډ وي مطلب یو ریکارډ د بل سره څه داسې ډایرکټ باندې انټرونشن نه وي او دا نه علاوه دا ډیټا مونږ سره ډیوریبل وي دغه مونږ اسید یو دویم مونږ سره کروډ دی نو دا کروډ مونږ د نون دا مخکې چې مونږ څومره اپریشن هم وکړل دا مونږ د شي باندې په ریلیشنل ډیټابیس په MySQL DBMS کې وکتل اوس د نون کوم ریلیشنل ډیټابیس دی یا ناٹ اونلی SQL چې کوم کوډ بیس مونږ سره کوم ډیټابیس منیجمنت سیستم دی یا ډاکومنٹ بیس چې کوم ډیټابیس منیجمنت سیستم دی دغه کریټ کېدل په دغه کې مختلف قسم اپریشن کړل دغه لپاره مونږ سره چې استعمالېږي MongoDB او ټول دی. اوس کلام چې د MongoDB دا سرور دی دا سرور نه بدل کمانډ وکړي دا کمانډ برن کوي نو دا کمانډ په دوه طریقو ورکړل شو یو موږ په GUI باندې ورکړل شو تاسو لپاره ریکمندډ نه دی چې زه تاسو لپاره دا استعمال کوم زه بیرته بیا وښوم د موږ سره چې موږ سره دا لپاره کوم ټول استعمالېږي موږ ورته کمپاس یو ټول دی چې په دغه کې موږ لکه څرنګه موږ سره د ورک بنچ د MySQL لپاره دی موږ په ورک بنچ کې د MySQL لپاره ګرافیکل یوزر انټرفیس کې کمانډ لیکو دویم موږ سره چې دلته موږ سره Mongosh په Mongosh کې به موږ چې موږ یوز کوو Mongosh کې به د هر شي لپاره د ډیټابیس د کریشن نه بیا د ویریفیکیشن مطلب چې ډیټابیس کریټ نشو د ډیټابیس نو په یوز کې نه د ټول نو وخت لپاره چې څومره د کروډ اپریشن دي د هر څه به کیږي دا موږ سره په دې کې دغه لپاره به موږ استعمالوو کله چې زه وغواړم چې زه په خپل سیستم باندې دواړه ټولز انسټال کړم اول به MongoDB کمیونټي سرور ډاونلوډ کړم دا به انسټال کړم یا به Mongosh ډیلیټ کې ډاونلوډ کړم په دوا قسمه کې په سرور باندې ورکړي یو پری انسټال یو کمپریس فولډر دی اب راوخلې په وځای کې به په 𝐶𝐞𝐫 او د اخپات په 8 کې به چې کې انوایرنمنت ویریبل کې نو کله چې تاسو په سرچ کې بیا ولیکو Mongosh یا Mongosh او انټر وو نو تاسو سره چې کوم ټول تاسو تخوري دا ټول به کولاوټي دا کمانډ پرامپټ نه دی دا Mongosh خپل ټول د دلته تاسو ته نه د برج کومه غیلي کله د پونه باندې شکل ورکړی او Mongosh یا Mongosh دا چې شي د پور استعمالېږي دا د MongoDB سرور د پور استعمالېږي کوم پورت استعمال کړی او دلته لوکل هوست استعمال کړی لوکل هوست موږ سره ګورې یو داسې IP ده چې کله ته لوکل سیستم از سرور استعمالوي نو دا IP موږ سره استعمالېږي همیشه لپاره موږ سره د هر سرور لپاره یو سپیشلایز سټیټیک IP اډرس وچ په باندې اکسس کیږي اوس چې کله ته لوکل سیستم نه سرور کار اخلي نو دغه اتوماتیکلی سیستم چې ورکوي 127 دا د لپاره ریزرو ده دا یو ځکه دغه موږ لوکل هوست هم یو د موږ سره نورمالي کوم د TCP IP سوټس دی اوس کلم که تاسو اپریټینګ سیستم سبجیکټ ویلې په اپریټینګ سیستم سبجیکټ کې موږ سره نتورک منیجمنت دا به ویلې پکې چې دا موږ سره د نتورک منیجمنت کې په نتورک منیجمنت کې مختلف قسم کارونه دي چې پخې او کار کوي د TCP IP پراپر کنفیګریشن او د سیستم کنیکټیویټي د سرور سره یا مطلب دا چې دغه نه از سرور جوړیدل یا د کلاینټ جوړیدل یا د سرور د کلاینټ په منځ کې کوم TCP بیس کمیونیکیشن د کنیکشن اورینټډ کمیونیکیشن دی دا انیبل کولو لپاره موږ سره چې وینډو اپریټینګ سیستم یا مطلب د اپریټینګ سیستم ریسپانسیبلی نو دلته چې دا موږ په یو اپریټینګ سیستم باندې هوست کړی دا نو دا موږ سره چې اپریټینګ سیستم کې الریډي فیچرز د نتورکینګ شته نو دلته موږ سره دا بیهیو کوي اوس کدا تاسو مثال په تور باندې کولاوو دا هم الریډي کولاو کړی دی زه به دا بند کم بیا بیرته کولاو کم دا ځنه ما بند کړلو کلم چې راشو دلته په دوزه کې به شی ولیکو دلته به ولیکو په سرچ کې Mongosh په Mongosh کې دلته به تاسو سره دغه د پونه په شکل کې هغه راشي انټرم کړلو چې انټرم کړو دغه نه به تاسو سره دا انټرفیس راشي دا به زه فول سکرین کم
دلته یې چې په ډیفالت کې مطلب لوکل هوست کې اخ کوي لوډ کوي بالکل په لوکل هوست کې نو دا موږ سره چې شو د مونګو چې کوم ډي بي موږ سره کمیونټي سرور دی د کمیونټي سرور سره موږ سره کنیکټیویټي د ټول په تر باندې وشوله اوس وشوا کو نه شو دغه لپاره موږ سره لګ څرنګ موږ چې د کلام د مای اس کیو ال یا د اس کیو ال سرور سره به کنیکټ شولو نو هغه کومي کنیکټیویټي ټولز چې موږ به کمیونیکیشن کړلو دغه سرور سره دلته به موږ ټیسټ کالو چې دا کنیکټ دی کنه دی کنیکټ دا سه موږ سره دام چې کیږي چې دا کنیکټ دی کنه دغه لپاره موږ سره کمانډ دی شو ډي بي اس دلته د ډي بي ډیټابیس لپاره ایبریویټډ فارم دی دا ما انټر کړلو نو دلته ماته وخی د مختلف قسم ډیټابیسز وخل مطلب یو خدا دوی خبرې یو خو ډیټابیسز وخل په دغه کې څه داسې ډیټابیسز دي چې دا پری کنفیګر یا پری انسټال یا پری په دغه کې راغلي په خپل باندې دي په دغه ټول کې راغلي دي چې دغه کې د منیجمنت ریلیټډ مختلف قسم اپریشن کې ډیفاین شوی دي په دغه کې او درې چې کوم دا ولنی دي اډمن کنفیګ لوکل دا درې د خپل د ټول د مونګو ډي بي خپل ډیټابیسز دي دا دوا چې کوم دي د سکول ټیسټ ډي بي دا مونږ کریټ کړي ډیټابیسز دي اوس یو ډیټابیس کریټ کیږي څنګه په عام چې کومي موږ سره اس کیو ال یا مای اس کیو ال یا مایکروسافټ اس کیو ال یا اوریکل ډیټابیس دی په هغه کې موږ سره کمانډ دی چې کریټ نه بعد موږ ډیټابیس کی ورډ دی او لیکو یغه نه بعد ډیټابیس نام او لیکو هغه نه انټر کو موږ سره کا ټیبل په کومه موږ سره سکیما نه د ډیټابیس والا کدا ایگزیست کیږي نو موږ په ایرر راکې چې په دا نه مال ډیټابیس شته دی په د سرور کې او کنه وی نو کریټ شي نو دلته موږ سره داسې څه کمانډ نشته دی چې ته ډیټابیس کریټ کی بلکې موږ سره ډایرکټ یو کمانډ دی یوز او اني ډیټابیس چې ته ولکشه ورکوي ته ول نامه ورکوي اته دلته لیکل شي فور ایگزامپل مو چې ولیکلو ما ولیکلو چې یوز کالج اوس کله دلته خیالو کو کالج خو نشته دی په دغه باندې بچي وشي چې انټر مکړلو نو دا چې سویچ شو کالج ته دوزه کې تاسو کته شو وخت ټیسټ کې زوم اوس چې شي تاسو اوس شولو دا کالج اوس ګوره که تاسو خیالو کو دلته ټیسټ کې وم خو دلته ما ته ټیسټ شو کالو نه دا څه واجبه تاسو ته مو په تیر کې ویلیو یا به دلته ترته بیا یو کمانډ رن کم شو ډي بي اس شو ډیټابیسز رن مکړو چې رن مکړو دلته دا کالج ولا ډیټابیس شته او زه پکې هم که تاسو خیال وکړو زه بیرته ویریفای کم دلته به زه شی ولیکم ما ولیکلو db.get name دغه کمانډ باندې موږ سره دا ډیټابیس ویریفای کیږي چې دا ډیټابیس دلته نامه راکړه چې دا ډیټابیس نامه کالج او دلته ښکاري نشته نه دا څه دا څه دغه څه یو ما خاص شک ټکی استعمال کړی دا څه دی دا کوم قسم ډیټابیس دی دا نه کنه نو اس کیو ال نه کله چې موږ دا قسمه لیټ د کریټ کمانډ استعمال کو دلته د کریټ یوز د پر دا سنگل کمانډ استعماليږي په اس کیو ال کې چې موږ استعمال کړل ته بچی راغلو ډیټابیس پر راغلو کنه اوس دلته نه راځي څه نه راځي دا مو تیر کلاس کې تاسو ته ویلو خوشای ګورو نه ارته ویلې موږ د سکیمالیس ډیټابیس دی سکیمالیس ډیټابیس شي ته یي چې کومه پرې توبه کې کلیکشن نه کریټ کړي د سکیما نه کریټ کیږي دا سکیما یې کنه ډیټابیس سکیما بار بار به مې ته وی چې ریلیشنل ډیټابیس ته پر باول شي کې ډیټابیس سکیما به جوړوي چې ډیټابیس سکیما نه وی جوړه کړي تاسو را کور نه کیږي دا صرف جوړېدل نه دا به ما سکیما په یوز کې راولي دا پر به مونږ یوز کمانډ استعمالالو دلته چې اوس په یوز کې راوستو لپاره چې زه وغواړم چې دا په میموري کې یا په ډیټابیس کې ټالاګ کې د نون اس کیو ال ډیټابیس کې ټالاګ کې مو سره دا ډیټابیس راشي دا لپاره موږ سره کمانډ دی زه به ولیکم ډي بي دا ډي بي اصل کې دا یو آبجیکټ دی د ډیټابیس والا چې دا آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کوم کنسپټ یو ما دلته استعماليږي زه به چې وکم د ډیټابیس یو فنکشن دی نورمالي موږ ته په دغه کې میتھډ یو میتھډ دا به زه کال کم زه به ولیکم کریټ نه بعد به دلته شی ولیکم دلته به ولیکم کلیکشن که تاسو خیال وکړو پهله ټکی ما وړو کې ولیکلو مطلب د ورډ کریټ ولا کلیکشن ولا د دلته موږ سره نیمینګ کنونشن دي کلام چې تاسو کوم میتھډز یا مطلب مختلف قسم دلته موږ سره شی اپریټرز دی استعمالونو موږ سره په داسې فارم میتھډ آلموست په دغه فارمیټ کې دي په کوم میکسیمم مختلف قسم میتھډ دلته راغلي دي دلته به زه شی وکم اوس دا چې کالج دی فور ایگزامپل دلته په کې مو شی ولیکلو مو کې ولیکلو چې سټوډنټ خدلته ریکمندډ دا کیس سنسټیو دی چې په مختلف نیمینګ کې چې دلته تاسو استعمالو په دغه کې سمال کیس استعمالو او بعد کې به تاسو له مسله نه هیر کوي ورنه ته به یو ریکارډ یو قسم انټر کې
وروسته به په سرچ کرایټیریا کې د چا وکړي د کیس سنسټیو خیال به ونه ساتي ټوله به بیا ریزلټ نه رادرومي. نو بهتره دا چې کیس چې تاسو څومره انټري کو چې د انټري په خپله پکې څه وکړو په سمال کیس کې وکړو یا یې ټول کیپیټل کو یا یې سمال کو بهتره به دا وي. مو سمال کړله انټر مه کړله چې انټر مه کړه نو دلته یې موله یو آبجیکټ راکړو په د آبجیکټ کې سټیټس راکړو چې دا کویري ما چې کومه ایګزیکیوټ کړه دا وشوه که ونه شوله. که دلته 0 راغلی وای نو دا به څه وجې نه فیل شوی وای. نو دلته 1 راغلو 1 مطلب دی چې ټرو مطلب دا سکسسفولي څه شوله ایګزیکیوټ شوله. مونږ څه ووایو چې دلته به سکیمه یا مطلب د ډیټابیس نامه هلته راځي چې کله پکې کلیکشن جوړ شي. نو اوس یې مونږ سره څه وشولو داسې د ډایګرامټ کړي دي زه تاسو ته فار ایګزامپل راکړم. دا یې مونږ سره د ډیټابیس یو سکیمه جوړه شوله. او دا ډیټابیس نه مونږ څه نامه واخیسته مونږ به د کالج نامه واخیسته. په دغه کې دننه مونږ څه جوړ کړلو مونږ یو کلیکشن جوړ کړلو. دغه کلیکشن نه مونږ څه نامه واخیستله دغه نه مونږ نامه واخیسته سټوډنټ. اوس په دغه سټوډنټ کې دننه یې مونږ سره مختلف قسم شی راتلی شي ډاکومنټ راتلی شي. ډاکومنټ مونږ په عام چې کوم ډیټابیس ټرمینالوجي د پښتو ورته تیو ریکارډ ورته یو. اوس به زه دا ویریفای کړم چې دا رښتیا د ډیټابیس د دغه کلیکشن نه بعد راغلو که رانغلو. نو زه به ولیکم چې ډي بي یا به دلته شو ډي بي اس په ولیکم. انټر مه کړلو چې انټر مه کړو تاسو دلته کتای شو هغه سپیس یې ولا د دغه کلیکشن په بیس باندې څومره ورکړی 8 KB سایز یې ولا ورکړی دی. په په دلته یې مونږ سره په کیټالاګ د ډیټابیس کې دا شی راغلو. دغه ځای پرې ورته کلیر شولو. اوس کلیکشن مونږ کریټ کړلو دلته به زه د کلیکشن هم ویریفای کړم. زه به ولیکم چې شو کلیکشنز انټر مه کړلو. د شي کې فرق دی پوه نه شوم. کلیکشن دا کمانډ دی څه خبرو ښه صحیح فنکشن نه دی دا آبجیکټ دی. ما فنکشن استعمال کړو شو collection. Show is not a valid statement. دلته مونږ سره سمال کیس دی ما کیپیټل تاسو ته ما وایي چې کیس سنسیټیو دی. دلته چې وشولو دا سټوډنټ کوم کلیکشن دی دا کریټ شولو. اوس ټایمه پورې مونږ ډیټابیس کریټ کېدل بیا ډیټابیس ویریفای کېدل. اوس که مثال ته ګوري چې کوم ډیټابیس یې سره استعمالیږي دلته یې مونږ سره فنکشن استعمالیږي د ګیټ نیم په نامه باندې. ګیټ نیم باندې تاسو سره وښیي چې رننګ کوم مونږ سره نون SQL بیس ډیټابیس دی یا ډاکومنټ بیس ډیټابیس دی کوم یو دی رن مه کړل. نو دلته مونږ سره وښیي چې کالج والا ډیټابیس یې مونږ سره فی الحال په رننګ کې دی. ډیټابیس کریټ کېدل کریټ کېدو نه بعد کتل چې دی مونږ سره په یوز کمانډ مونږ کریټ کړلو چې دا سکیم یې په مونږ سره کیټالاګ کې راغله که رانغله هم ویریفای کړه نه ورغلی. هغه نه بعد مونږ کریټ کړلو یو کلیکشن نه بعد مونږ کلیکشن ډسپلی کړلو ډیټابیس هم ډسپلی کړو د کلیکشن په کریټ کېدو باندې مونږ سره او بیا مونږ ویریفای کړو چې مونږ سره یوز کوم ډیټابیس کېږي. دا مختلف کمانډ مونږ په دغه ویډیو کې وکتل دا به بند کړم مخکې چې کوم کار دی به په نیکسټ ویډیو کې وکړم.